یو خوب لیدلو چې په هغه کې د دې امت لپاره زیری ورکړو چې رب العالمین به دې امت له د مسلمانانو دې امت له دوی له به الله د ځمکې خزانې ورکوي. د ځمکې خزانو څه مطلب دی؟ یعنی علاقې به فتح شي، که نه ځمکې نه به خزانې راوځي. علاقې به فتح شي، دا خزانې دي کنه، او د هغې چابیانې به د دوی په لاس کې. او حدیث کې دا راځي، ابو هريره رضی الله عنه وایي، دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، وي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې بعثت بجوامع الكلم، الله زه په غونډو خبرو سره رالېږلی یم. یعنې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې هغه نه دي چې اوږدې دي او سړی تنګوي، نه، د هغه خبرې غونډې خبرې دي. مختصر خبره به وکړه، په کې به ډېرې مسلې راغلي. دا فصاحت او بلاغت دی. فصاحت او بلاغت ته یاد کړئ، دا څه ته وایي؟ فصاحت او بلاغت لنډ دا چې کوم ځای کې خبره په مختصر خبره باندې مخامخ خلک پوهېږي، نو خبره اوږدومه. او چې کله تاته پته وي چې مخامخ سړی په دې مختصر خبره نه پوهېږي، نو بیا اوږده کا. دا فصاحت. او هغه الفاظ استعمالول چې هغه د دې ژبې او د لغتیا خو واضحه ده، خو دې طرف نه خلک غافل وي چې دا فصاحت او بلاغت چاته وي. ذکر دې سړي د خبرو نه څوک نه تنګیږي. یو هغه سړی چې همیشه لنډې خبرې کوي، دا فصاحت نه، ځکه چې همیشه خو هم لنډې خبرې نه کېږي. لکه زه استاد سره ته کښېنم او خبرې وضاحت نه کوم او روان یم، او زه چې یاره غوره خبر راغی چې هغه لنډې او هغه غونډې. صحیح ده، غوره خبر راغی چې لنډې او غونډې، خو هغې خپل ځای چې ما ته پته ولګي چې یاره د پلانې په دې خبره پوه شو، بس پوه شو. نه نه، یو نیم به دې سم داسې یو قصه به دې جوړه کړي، لکه بس ته زه پوه شو. کله به یې دومره اوږده کړي چې د هغه خپل مقصد نه به تا نه به یې هېره کړي چې د مطلب څه و، نو ته به چې بیا په اخره کې تپوس کړي یو پاو ساعت بعد چې ستاسو د خبرې مطلب څه و، اوس بیا ماته شروع وکړه. نو چې بیا راته تقریر شروع کړي، بیا ورته غوږ کېږده. په دې کې ښکلی لکه هسې زموږ په منځ کې چې کمې استعمالېږي، مثال لکه ته یو سړي ته وایي زه پلاني ځای ته ځم، دا لار کم ځای ته ځي. ته چې فصیح سړی که نه، بس د دوه درې خبرو کې دې پوه کړي، داسې لاړ شه، داسې تاو شه، داسې لاړ شه، ځي ته ورسه، بالکل دا ځي ته رسه. او بل بل کې ګوره، ته چې کله ته چې تاو شوې، ګوره دغه طرف ته اشاره هم شتي بله، او دو دوکانونه هم دي، او داسې نه چې ته ګوره په ګس طرف لاړ شي، دا ګوره خید او لکه دماغ دې را وبهول. اوس ګرځه ځه، که په دې نقشه لاړې ګرځه، خو ته به ځي ته ونه رسې، ځکه چې دې سړي سره په خبرو کې فصاحت نشتی. فصاحت څه ته، بل تعبیر دا دی، بل تعریف، ستا ضمیر کې چې څه دي هغه ته داسې بیان کړي چې مخامخ سړی به پوه شي. نو یو نیم سړی د خپل زړه خبره نشي بیانولی، او یو نیم داسې بیان کړي چې ماشوم پرې پوه شي. دیر ما دیس علماء لیدلی، علماء چخو علم و سرده، فصاحت و سرده، چی بیان شروع کی عوام خو پریده. یعنی زب دی سوچ کی شمچی ده دی بکو موضوع کی لیگیا تی، زب پوه نشو، نپا سر نبخ پو، او خبر ختم شو، خلق پاسی دولا. یونی ماغا علیمی چی اگر تا تا دا یوی و خبره دیسې واضحه کوي، لکه ته چې په هغه موقع باندې موجود وي، د کوم وخت چې دې خبره کوي. نو بیان ته به دې بیا زړه هم کېږي اورېدو ته، ناسته به دله خوند درکوي او تنګېږي به نه. اوس هیله هغه سړی چې بالکل د علم سره او د بیانونو سره او د درسونو سره عادت نه وي، که ده ته ډېر فصیح بلیغ سړی هم کښېنې که نه، خو دې تنګېږي. یا یو بیدینه سړی ته راولې اول پیر جومات ته او کښېنې دی یو عالم سره، که دا عالم ډېرې واضح خبرې کوي، خو هغه به په اوله کې څه کېږي؟ هغه لازم تنګېږي. یا خو اوس هغه مسله ده چې هغه دې مجالسو سره نه دی عادت. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې داسې وې، واضحه لنډې،
مقصدي خبري. عشان كده مشهور خبر ده خير الكلام ما قل ودل. غور خبري اجي دي لجي او تام مقصد تورسي ده بقي شرط غورها سي شرط مقصد تي ورسي ده سنين لجي ها او مقصد تي نرسيني بيا بدي لجو خبر وسكي دوما ده چې ونصرت بالرعب الله زما مرست کړی د پرعب سره یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل دشمن ته رسیدلې نو الله به دشمن باندې رعب او ير راوست وبينما انا نائم او زو دوما البارحه پرون د شپې اذ اتيت بمفاتيح خزائن الارض د زمکی د خزانو د چابیانی راوړی شوی حتی وضعت فی یدی زما په لاسونو کې کېښودی شو. اوس تعبیر د دې څه دی؟ هغه ابو هریره کړی رضی الله عنه. ابو هریره رضی الله عنه وی وذهب وقد ذهب رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړ وانتم تنتثلونها او تاسو په خزانو کې لګیې ځان له تېره وباسئ. خزانې څه دي؟ ملكون فتح الرسول صلى الله عليه وسلم بزمانه كي خدمه فتوحات نو ابو بكر صديق زمانه كي دير شو دا عمر بن خطاب زمانه كي خدير شو دا عثمان بزمانه كي بنور دير شو بسي علي رضي الله عنهم بيدا غب زمانه كي نور دير شو ورست بيا چي كم مسلمانان ومشران راغلي دا غوي با دور خلافت كي فتوحات شوي. نو دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوب ده د امت لپاره سړي زیری دی.